السلام ورحمة الله وبرکاتو. ډیر قیمتي سوال دی، ډیر غور باندې وکړئ. ډیر خلک په دا وجه سره پریشان سرګرداني وای زه په یو غلط عمل کې مبتلا یم. غلط عمل په مختلفو طریقو راځي، هغه غلا هم راځي، هغه دروغ هم راځي، هغه زنا هم راځي، هغه نشه هم راځي، هغه مختلف قسم داسې بعضې اکثره مثلا د بعض ځوانان د بعض زنانو خو د خپله سر خلاصېږي، نور داسې اعمال سه، نور داسې عمل سه، رقم بد او غلط اعمال چې دي هغه سته. یو انسان په هغه کې مبتلا یي، ځان نسي جن خلاصولی. د الله څخه دعا وي، غواړي عزم و اراده و قصد هم وکړي چې زه به د نن بعد دا کار نه کوم، زه به دا عمل نه کوم، د نن بعد یې بیا نه کوم، بلکل نه کوم، بیا جن وسي، بیا عزم وکړي، بیا جن وسي. د دې دپاره نن یې وظیفه در ښیم، د ځان سره ولیکه او نوټ یې کړه. انشاءالله په فضل د هغه الله به ته د دې عمله څخه خلاص هم سې او بیا به ما ته دعاوې کوې انشاءالله که الله ته منظور ول. د ځان سره یې نوټ کړه. یو 40 ورځې د سهار د سنت چې دې وکړل، د سهار 2 رکعته سنت دې وکړل، د فرض لمونځ چې کوې د فرض او د سنت په مابین کې درود تنجینا وایه. صحیح سو؟ د فرض او د سنت په مابین کې درود تنجینا وایه. درود تنجینا کوم یو دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. دا درود وای، دا درود دا نه دی اوږد، دا مختصر دی، صرف کې ما زیزده که بیا ووایه انشاءالله د بدترین عمله څخه به الله تعالی ستا حفاظت وکړي. او بل یو اسانه وظیفه بیا دا ده، ډېر خلک وایي چې دا درود که چېر ما ته موقع نشي میلاو، موقع به پیدا کوي د دا عمله څخه ځان خلاص کړه. دا درود چې دی هغه زده به دیم سي، د دې به دا ډبل ثواب سي. درود به م وایه او د دې عمله څخه به دیم الله خلاص کړي. او بله خبره دا ده، اسانه وظیفه بیا دا ده، د ورځې 100 واره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایه، په اول اخر کې درود شریف وایه. صحیح سلو؟ او بل استغفار د ورځې 100 واره وایه، او بل درود شریف چې دی هغه د ورځې 100 واره وایه. دا 300 واره دا وایه، انشاءالله الله تعالی به دې حفاظت وکړي او الله تعالی به د هغه بدترین عمل چې هر قسم عمل الله تعالی ستا حفاظت کوي.